طالبان بالاخره د روسي غونډې ته خبرګون وخود وايي هیڅ هیواد ته افغانستان کې د پوځي تاسیساتو جوړولو اجازه ورنکړو. د بهرنیو چارو وزارت د مسکو فارمټ پرونۍ غونډې ته په غبرګون کې ویلي چې په ورته غونډو کې د اسلامي امارت د استازو ګډون کولی شي چې د غونډو موثریت ډیر کړي. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي د یو بیان په خپرولو سره ویلي چې اسلامي امارت د افغانستان په تړاو د مثبتو سیمه ییزو میکانیزمونو هرکلی کوي او د مسکو په ناسته کې په پرمختللي افغانستان ټینګار د ستاینې وړ دریځ بولي. بیان زیاته کړې چې اسلامي امارت د خپلو ژمنو په تکرار سره د سیمې ټولو هیوادونو ته ډاډ ورکوي چې د افغانستان خاوره به یې پر خلاف ونه کارول شي. د بهرنیو چارو وزارت په بیان کې دا هم ویل شوي چې اسلامي امارت هیڅ هیواد ته په افغانستان کې د پوځي تاسیساتو د جوړولو اجازه نه ورکوي. خو په ورته مهال د سیمې له هیوادونو هم په کلکه هیله لري چې خپله خاوره او د فضا د افغانستان پر خلاف د نورو هیوادونو په واک کې ورنه کړي. د افغانستان اسلامي امارت د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره د ښو اړیکو پر لرلو هم ټینګار کړی او ویلي دي چې په مختلفو برخو کې پرمختګونه او اصلاحاتو ته ژمن دي. قدرمنو کتونکو، تاسې په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.